د تګ را تګ لارو ته د ژوند په منډه کې مهم حیثیت حاصل دی، خو د شکری بابا یو نیم کیلومتر لار د ګرد و غبار د ناتار له وجې ځایي خلک نه صرف د ستونزو سره مخ دي، بلکې د سینې او مرۍ د بیمارۍ په نرغه کې هم دي. په دغه کنډر کنډر سړک شپږ شپږ انچه ګرد پروت دی، او چې سړی پې تیر شي نو د پېژنګلو نه اوځي. د تحصیل کاټلنګ دغه درې زره آبادی که یو خوا د ګیس د نعمت نه محروم ده، نو د بجلی محکمه هم ځپلی دي. د سخت ګرمۍ او د کم وولټیج له وجې ټرانسفارمرې ډزیږي، او ځایي خلک په هفتو هفتو د بجلی نه محرومه کیږي. سماجی کارکن حلیل حسن، سابق ناظم محمد ادریس، سابق ضلعي امیدوار جاوید خان او د این پی ضلعي کونسلر کیسر خان د دغه ستونزو په اړه د احتجاجي مظاهرې د قیادت په موقع په ایم این ای او ایم پی ای ټکونه وکړل، او وی ویل چې چارواکي د عوامو د حقونو په تحفظ کې ناکام شوي دي. عام وګړي د مایوسۍ ښکار دي. که د هغوی په مسلو په سنجیدګۍ سره غور ونه شو، نو د احتجاج لړۍ به دوامداره شي. د ماردان په دې روډ باندې شکری ابا لار راځي. شکری ابا کلی دی، جی دا د غره په لمن کې پروت دی، خو د دې کلی په دې لار باندې د دې شکری ابا د روډ نه والا تر د رستمه پورې تر د بونیره پورې رش دی. په دې باندې دا خلک ځي، او په دې لاره باندې جی دوړه ډېره زیاته، اور دوړو نه ډېر تمام مخلوق ته تکلیف دی. کډې دی پکې په 2018-2019 بجټ کې ردی بل پاس شوی دی. د دې کچونه یو شل پیری وشو، د دې پلنوالې کچ شو، د دې اوګودوالې کچ شو، پټواري وشو جی. او د صوبایي حکومت ته زموږ دا خواست دی چې د دې دا پنډ په کومه لاړه، دا واپس دا پنډونه ولې لاړل؟ نن سبا کرونا وایرس راودري، نو د سینې د بیمارۍ نه، د ټوخي د بیمارۍ نه دا کرونا وایرس لګي، نو دا ټوخي او د سینې دا بیماری د سنه لګي، دا د دوړونه لګي. دې دا روډ دې جوړ کړی شي، که دا روډ جوړ کړی شي دا تکلیف به زموږ ختم شي. بل موږ د حکومت نه دا مطالبه کوو، ټاسمنمر جی خراب دی. نن درېمه ورځ دا پروت دی په وبډه کې چې دی دا غیر جوړېدو سره انتظام نشته. بله خبره داره چې موږ ته په دې روډ باندې ګیس تللی دی، بلندې ته گیس راغی، او زمونږ دا کلی ته محروم دی. مونږ د گیس مطالبه هم د حکومت نه کوو. مونږ مطالبه حل نشوله، نو مونږ به د ایم پی ای یا د ایم این ای کور مخې ته درنه ورکوو، او د خپل حق مطالبه به کوو. زمونږ د شکری بابا د ټولو نه موجوده دی وخت کې غټه مسله د بجلی ده. پرون ایس ډی او صاحب ته او سپرډنټ صاحب ته درې پیری ما ټلیفون کړی دی چې زمونږ ګټه په ټرانسفارمر کې پرخ سي. په ماښام کې بیا موږ په بیه باندې کس په 2000 روپۍ په بیه کس راوستو، او هغه چې کله موږ له ټرانسفارمر راکوز کو نو هغه ډیمیج شوی و. چې ټرانسفارمر یې وړی دی په وبډه کې پروت دی، بجلی نشته دی، او په دې ګرمۍ کې د ماشومانو ته د هوا د هر قسمه ضرورت دی، د اوبو ضرورت دی. ایم این ای صاحب نه زمونږ دا پرزور مطالبه ده چې پورن موږ ته کاغذ ټرانسفارمر زمونږ نه ټیکیږي، نو دې دې پورن موږ ته د بل ټرانسفارمر غم وکړي. دویمه په 18-19 بجټ کې زمونږ د کلی د روډ د پلنېدو او د پخېدو منظوري شوې ده. باقاعده ایم پی ای صاحب نه مطالبه کوو چې تاغه کم بجټ پاس کړی دی، او خلکو ته دې خو چیرا په دې کې خو ما شکری بابا دا روډ کړی دی، دغه نوالی د شکری بابا د سټاپ نوالی تر د شکرتنګي پورې، او د هغې هغه فیسیبلیټی رپورټ هم شوی دی، هر څه تیار شوی دی. کال پکې تیر شو، نوی بجټ هم پیش شو، او اوسه پورې په هغه روډ باندې اس کیس مکار شروع نه دی. زمونږ خپل کلی والا دا ټینکی منظوره کړې ده، دا دی موږ ځان ته دوړو د لاسه دا دی موږ ځان ته پخپله باندې ټینکی چلو، نو مهرباني دي وکړي. زمونږ په دې روډ باندې ډېره زیاته دوړه ده. مینا مطالبه کوو چې ټیمې دې داسې نرتوب وکړي چې دا د ټیمې ذمواري ده چې زمونږ دا روډ دوه درې پیرې منظور شو او دا کوله ونه شو، د دې پیسې منظوري شي او دا کارونه شي. دویمه خبره دا ده چې زمونږ د کلی غټ وسیخ کلی دی، کم از کم دو تقریبا 3000 آبادی ده، چې ټرانسفارمر دی زمونږ ځای په ځای په بانډو کې اولټیج کم دی. مونږ دا مطالبه هم کوو د خپل ایم این ای ایم پی ای صاحب، د خپل حکومت نه، د یو رورې په طریقه باندې چې زمونږ د کلی دا بجلی صحیح شي، د دې اولټیج پوره شي. ابل اورس پکې ټرانسفارمر سوځېدلی دی، د وابډې والا بالکل دا غي تپوس نه کوي. زمونږ په کلی کې خلک لګېدلی دی، یو لکان در ار کور نه چا سلو چا 200 چا 300 چاندی کړی دی، او کتا سینه منه دا ټول زما سره موجود دی، او دا مو په چاند باندې اوس په موجوده په وبډه کې پروت دی.
نو مونږ ته د اوبو د بجلی ډیر زیات تکلیف دی. دا کلی چې څومره دی دا ډیر روستو پاتې شوی دی. څومره ایم پی اے دا دویم ځل دی، د دې پی ٹی آئی حکومت ته مثال دی، تم نه هم کال دی، خو مونږ ایم پی اے صاحب نه دی لیدلی. زمونږ په کلی کې ټول کارونه پاتې دي. په انځرګي کې، په بلندیا کې گیشته، په جماګړی کې گیشته، په هر ځای گیشته، اوس په شکریا بابا کې گیست نشته. دا ولې دومره روستو پاتې کیږي؟ زه دې خپلو ملګرو ته دا خواست کوم چې مونږ ټرانسفارمر خراب شي، مونږ یې په چاندو ټیک کوو. که زمونږ بجلی خراب شي، په چاندو ټیک کوو. چکړو دا دغه دی، دا دغلته مشین والا دی، دلاور خان نوم دی، په 2.5 لاکه ټینکی واغسته، په 3 لاکه ټیټر واغسته، د خپل کلي لپاره او په دې کلی کې چکړو کوي. دا د ایم این اے د ایم پی اے کار دی، د کلی کار دی، که نه دا د یو کس کار دی. چې ایم پی اے صاحب ته راشه، زمونږ په دې کلی کې وګوره، لارې کوڅې وګوره، دوړې وګوره، دا خو به یو کس داسې نه کوي چې په 5-6 لاکه ټینکی او ټیټر والې وګرځي. دا حکومت له پکار دي، ځکه چې دا ټولې بیماری دي نه جوړې شوې دي. نو دا خو په عوامو نه کېږي. ټول ما سره کم از کم 200 کسان دي، دا دې موجوده دي چې مونږ ته انتهایي تکلیف دی. دا چکړه مونږ په خپلو پیسو کوو. Thank you.